Bismillah ar-Rahman ar-Rahim de Transportation Engineering. Eu știam lecture ta toți stălim așa. Pe dacă lecture că mânga de side distance mă auzo. Noram pe se găză o au. Pe nândarți că mânga passing side distance ia de iau mătar de bal mătar na de măhke că dălu de pară ce cum adică dit fasila pe care de ce overtaking side distance amăr ta ai. Aga tășire că daga aga maximum aga de fasila de OSD ya overtaking side distance ya PSD martawai passing side distance che de driver pa makh ke maujood awi che kala dai de slow motor na ya de makh kitlun ke che kum ro motor de aga aga na makh ki ki de aga pa makh ke che kum fasila maujood de de pa makh de de makh ki dun ke motor pa makh ke daga fasila de OSD dre bar khilari da pa IRC ki dre bar khilari po asto ki bet salur bar khilari agam dar tawaim che tara kam di dre bar khilari DAU D2 D3 DAU da ga pasila de kala da ga de A motor gwadi de A da AU A2 A3 di da ga A motor aga di position na di che po kum kum zai ki karar lari po da ga zai ki che kala A motor ra warasedo بی مټر مخ کې ورو روان دی دا په د پسې خپل سپیډ ورو کوي یعنی د بی مټر چې څومره سپیډ دی دا خپل سپیډ د بی د مټر حد ته راټیټوي او دا په بی مټر پسې شاته ورو ورو ځي یعنی د بی مټر چې کوم سپیډ دی وی بی په هغه مټر سپیډ باندې دا ورو ورو ورپسې روان دی تر څو پورې ځان ته مکه پیدا کړي چې د بی د مټر نه مخکې شي نو دا په دغه ځای کې خپل سپیډ د بی د مټر حد ته راټیټوي او دای دې دغه وروسته چې کله پرسپشن ریاکشن ټایم تکمیل شو 2 سکند 2 نیم سکند 3 سکند څومره چې هغه تکمیل شو دغه وروسته د ا موټر اکسلریټ کیږي سپیډ زیاتوي دغه پردی لین ته اوړي پردی لین کې د بی موټر نه مخکې کیږي او بیرته خپل لین ته راوړي یعنی د دغه اوورټیکینګ په دغه وخت کې تکمیل کو دغه ټول وخت چې پکې تیریږي دغه د ټي وخت سره مونږ خایو او څومره چې په بی موټر پسې شاته ځي هغې ټایم ته مونږ ټي ټایم وایو نو یو د ډي یو فاصله دی چې کله په ا موټر په بی موټر پسې ورو کیږي او خپل سپیډ د بی د موټر حد ته راټیټوي او دای مزل پسې کوي او بله د ډي دوه هغه دی فاصله دی چې دای اکسلریټ کوي د ا موټر پردي لین ته راوړي بیا د بل موټر نه مخکې کیږي او خپل لین ته بیرته اوړي او بل د ډي درې فاصله دی ډي درې فاصله دی چې په مقابل طرف کې کوم موټر چې را روان دی د سي موټر یا دریم موټر هغه په دغه وخت کې چې کله دای اکسلریټ کیږي د ا2 پوزیشن نه دای اکسلریټ کیږي او بیرته مخکې کیږي او خپل لین ته اوړي په هغه وخت کې دغه د سي موټر د سي 2 پوزیشن ته رسیږي یعنی مقابل کوم موټر چې دی هغه دومره فاصله وایي هغه د ډي درې فاصله دی نو دغه فاصلو نه هغه دی مشتمل دی د اوورټیکینګ سایډ ډیسټنس ډي یو ډي 2 ډي 3 په ډي یو کې په ډي 2 کې درې فاصلې موجودې دي یو کله چې موټر اکسلریټ کیږي او د بی د موټر سره یو ځای کیږي دغه فاصلې ته مونږ اس فاصله وایو او بل هغه فاصله ده چې د بی موټر د بی یو د پوزیشن نه تر بی دوه پورې پکې رسیږي هغې ته مونږ بی وایو ځکه دلته د بی د موټر سپیډ وی بی دی نو وی بی په څومره وخت کې د بی فاصله وهي هغه دی او بله د اس فاصله ده چې دغه اس فاصله او دغه اس فاصله چې بیرته د بی موټر نه د ا موټر څومره مخکې کیږي دغه فاصله ته مونږ اس فاصلې وایو نو د ډي دوه فاصله چې دی د دوه اس جمع بی نه هغه دی مشترکه دی راځئ دغه آر یو هغه وګورو څه شی وګورو په پیدا کولو لپاره طریقې وګورو چې څه شی کیږي اوله خو دغه دی چې د ای یو موټر چې کله خپل سپیډ وی بی ته راټیټ کو او ټي وخت ور باندې تیر شو نو ډي یو فاصله به مونږ داسې پیدا کړو چې وی بی ضرب ټي دغه فارمول نه به پیدا کړی شو چې دغه دلته د ډي یو فاصله لپاره فارمول ورکړی شوی دی او د اس فاصله چې د کله د ای موټر چې کله پردي لین ته اوړي او د بی د موټر سره یو ځای کیږي دغه فاصله اس او یا په اخر کې چې ترې مخکې کیږي یا د مخکې کیدنې او د بی د پوزیشن تر منځ چې کومه فاصله موجوده دي هغه فاصله د اس د 0.5 بی وی بی
جمع شپږ د فارمول نه پیدا کولی شو. د دې فارمول لپاره ثبوت نشته، دا تجربوي ډول هغه شوی دی، راخستل شوی دی چې په ډېرو حالاتو کې لیدل شوی دی د دغې فارمول نه، یعنی چې دوی کوم ماډل جوړ کړي، کوم ګراف چې لاسته راځي د هغه د ګراف د پیدا کول، هغه ګراف په مختلفو هغه کې پروګرامونو کې فارمول ترې ایجادوی شي. مثلا په ایکسل کې هم تاسو د خط دپاره هغه پیدا کولی شئ فارمول، د کرو دپاره فارمول پیدا کولی شئ، یا بل هر قسم ګراف چې وي د هغې دپاره فارمول پیدا کولی شئ. همدغه رقم په مختلفو پروګرامونو کې چې ډاټا هغه شوی دی، انالایز شوی دی، دغه کوم ماډل چې جوړیږي یا کوم ګراف چې ورکوي د دوی دغه فاصله هغه د 0.2 جمع شپږ نه هغه کېږي را پیدا کېږي. نو ډي دوه فاصله به مونږ د 2S جمع وی بی غټي هغه وخت دی چې موټر د اکسلریشن شروع کوي، پردي لین ته اوړي او بیرته خپل لین ته ځي. دغه ټول د اوورټیکینګ کوم هغه چې پکې تکمیل شوه، پروسه چې پکې تکمیل شوه، دغه ټایم ته مونږ غټي وایو، او هغه چې وروسته ورپسې روان و هغې ټایم ته مونږ وی ټي ویل کېږي. نو اصلي چې دغه موټر هغه کوي، نیت کوي چې زه باید مخکې شم، مغز نه چې اکسلریشن شروع کېږي، دغه د اوورټیکینګ غټ ټایم دی. نو په هغې ټایم کې وی بی، د وی بی موټر مو کلیدلی وي په ټي ټایم کې، په ټي ټایم کې د دغه پوزیشن نه دغه پوزیشن ته ورسېدو. نو د بی برخه به د وی بی ضرب لوی ټي نه پیدا شي، جمع 2S به پیدا شي، او د S دپاره به هم هغه وی فارمول ووي، او د بی دپاره به دغه وی بی ضرب لوی ټي شي. نو ځکه دغه فارمول هم ولیکلو چې وی بی ضرب لوی ټي جمع 2S. او بل طرفه که چېرته مونږ وګورو چې هغه ثابت وي، اکسلریشن ثابت وي، د اکسلریشن د ثابتوالي دپاره مونږ تاسو په فزیک کې درې فارمولې لرو، د هغوی نه یوه فارموله دغه وه چې وی صفر ټي جمع 1/2 ای ټي مربه، کله چې اکسلریشن کانسټنټ وي. په دغه ځای کې مونږ که د دغه دپاره دغه معادله هغه کو اپلای کو، د اولنی موټر چې مخته کېږي، یعنی د ای موټر چې مخته کېږي، د هغې اولنی هغه څومره وه سرعت، څومره وه وی بی وه، ځکه چې په وی بی پسې د خپل سرعت وی بی ته را ټیټ کو، او ټول وخت به غټ ټي شي، ځکه په ټي ټایم کې دای هغه کېږي مخکې کېږي. نو دغلته به هم هغه شي ټي ولګوو، ټي مربع به شي. نو که دغه معادله واچوو، د ډي دوه وخت مونږ د دغې معادلې نه هم پیدا کولی شو چې اولنی سرعت د شاتني موټر جمع ټول وخت جمع 1/2 ای ټي مربع. که دغه ډي دوه او دغه ډي دوه سره ایکویټ کو، یا سره مساوي کو، نو یوه طرف په دوه اس جمع وی بی ټي شي، بل طرف به وی بی ټي جمع 1/2 ای ټي مربع شي. وی بی ټي سره مساوي دي، نو دغه دوه ټرمونه به هم سره مساوي شي، ځکه دا دوه معادلې چې سره مساوي کېږي، او یو ټرم د دې ټرم سره مساوي وي، نو د بل ټرم سره باید مساوي شي. نو 2S به مساوي شي د 1/2 ای ټي مربع نه. د دغې ځای نه که ټي پیدا کړي، نو لوی ټي به مونږ ته د 4S/ای زیر جذر نه را پیدا شي. نو مونږ دپاره چې ټي هم پیدا شو، اوس په ډي دوه کې مونږ کولی شو په دغې فارمولې کې 2S جمع وی بی د ټي په ځای 4S/ای زیر جذر ولګوو. نو اوس مونږ ته هغه اسانه شوه، د پیدا کولو طریقه هم اسانه شوه، ځکه چې په دغې معادلې کې ټي نه دی معلوم. ټي خو چې معلوم وای چې څومره وخت کې کېږي، بیا نو دغو معادلو ته حاجت نه وه، خو دلته چې ټي نامعلوم دی، نو مونږ باید د ټي دپاره کومه طریقه هم پیدا کړو، لکه دلته بیا هغه ټي پیدا کړو. نو ټیم چې پیدا کړو، پښتو کې بیا څه شی کېږي؟ پښتو کې صرف د ډي درې فاصله، نور هماغه فاصله دی، د ډي یو هماغه فاصله دی، د ډي دوه هماغه فاصله دی، او ډي درې ډي څلورې هغه مخالف راتلونکي فاصلې ته ویلي، چې هغلته ډي درې به پایر سي کې، دلته هغه فاصله ډي څلور ورته ویلي. دلته ډي درې د مسؤنیت دپاره یا د حفاظت دپاره د روان موټر او د مخکې کېدونکي موټر ترمنځ، دا مخکې کېدونکي موټر دی، دا بیرته روان موټر دی، د دوی ترمنځ د سیفټي دپاره یوه هغه نیولې فاصله نیولې پایر سي کې مکلیدلې وي، مخکې کېدونکی موټر او هغه خوات نه راتلونکي موټرونو ترمنځ هغه نوه فاصله یې د سیفټي دپاره نه وه نیول شوې. دغه سیفټي فاصله هم دوی پکې نیسي. نو دا څلورمه فاصله ور داخلیږي، او دغه فاصله
د سیفټي فاصله د دغه فارمول پیدا کوي د درې مساوي کېږي د ډي دوه د برخې دوه پر درې برخه سیفټي ورته نیسي او دغه هم تجربوي هغه دی فارمول دی صرف د سیفټي دپاره یو دغه ضریب ورته نیسي د ډي دوه د برخې چې کوم طول راووته د هغې دوه پر درې ورته نیسي او په ار سي کې ډي درې برخه پاتې شوه د ډي درې برخه کله په لوی ټي وخت کې چې ای مټر شروع کوله بل لین ته اوښتېده بیرته خپل لین ته اوښتېده د دغې وخت د شروع نه هغه مخالف طرف نه چې کوم راتلونکی مټر دی هغه دغه ځای ته رارسېدو دغه په ډیزاین سپیډ روان وو په وی باندې وی ډیزاین سپیډ دی نو په وی سپیډ باندې او په ټي ټایم کې دغه سي مټر چې دغه ځای ته راورسېدو دغه فاصله ډي درې شوه نو موږ پیدا کولی شو د ډیزاین سپیډ ضربې هغه لوی وخت ته نو اوس د اوورټیکینګ سایډ ډیسټنس دپاره موږ د اولنۍ برخې چې وی بی ټي وه یا د ډي یو د برخې طول جمع د ډي دوه د برخې چې دوه اس جمع وی بی او د ټي په ځای مو دغه هغه پیدا کړ رابطه ورته پیدا کړه جمع او د ډیزاین سپیډ چې هغه د مخالف مټر په ډیزاین سپیډ باندې را روان دی هغه ضربې په ټول وخت کې چې څومره اوورټیکینګ دغه شوی دی کمپلیټ شوی دی هغه نو د دغه فارمول نه موږ کولی شو اوورټیکینګ ډیسټنس پیدا کړو که چېرته د اوورټیکن یا د مخکې تلونکي سلو مټر چې دی یو اوورټیکینګ مټر دی چې شاته نه غواړي مخکې شي یو اوورټیکن مټر دی چې د هغه نه هغه شاتنی مټر غواړي دی ترې مخکې شي دغه کوم چې سلو مټر دی هغه ته اوورټیکن یایي او کوم چې شاته تلونکی مټر دی هغه ته اوورټیکینګ مټر یایي نو که یا د وی بی مټر که د هغه سپیډ په هغه نه و معلوم نه و چېرته درکړی نه و نو هغه د ډیزاین سپیډ نه 15 یا 14 کیلومتر پر هاور کم نیول کېږي خو که چېرته درکړی و بیا هماغه سپیډ پکې واچوي او که چېرته سرک هغه شوی وي تقسیم شوی وي یعنی یو لین دې خواته دی او یو لین دې خواته دی او د دوی ترمنځ میډین موجود وي صحیح دی میډین موجود وي نو بیا هغه مخالف طرف ته د مټر راتلونو خطر نشته دی په دغه سمت ځکه چې هغه خو په خپل سمت را روان دی بیا صرف د ډي یو او ډي دوه فاصلې دي چې موږ باید پیدا کړو ځکه مخالف طرف بیا په دغه سمت نه دی روان نو بیا موږ د ډي درې فاصله هغه په نظر کې نه نیسو کله چې هغه تقسیم شوی وي سرک تقسیم شوی وي او میډین موجود وي او د مخالف طرف هغه د راتلو ویره نه وي او په همدغه رقم په تقسیم شوي سرک باندې که چېرته څلور یا د څلورو نه زیات هغه وي لینونه موجود وي آی آر سي بیا دغه وایي چې اوورټیکینګ سایډ ډیسټنس هغه نه دی ضرور نه دی اوورټیکینګ سایډ ډیسټنس چې موږ چېرته په نظر کې ونیسو هغلته په څلور لینه کې یا د څلور لینو نه غټ هغه سرکونو دپاره خپل پکې مراد کېږي خو سټاپینګ سایډ ډیسټنس هغه دی ضرور دی چې باید پکې مراد کوي نو که څلور لینه سرک وي یا څلورو نه پورته وي نو بیا په اوورټیکینګ سایډ ډیسټنس پسې مه ګرځئ خو تقسیم شوی سرک صحیح دی دغه هغه باید پکې مراد شي ډیوایډډ های وی وي چې منځ کې میډین موجود وي یا په مخالف سمت باندې ټرافیک نه راځي نو په هغه وخت کې بیا موږ اوورټیکینګ سایډ ډیسټنس نه نیسو صرف سټاپینګ سایډ ډیسټنس نیسو او دغه مې د اشتو دپاره درته ووي چې هغه دریمه برخه د سیفټي دپاره چې هغه کېږي اچول کېږي هغه د دویمې د برخې دوه پر درې برخه اچول کېږي نو د اشتو دپاره موږ ډي یو ډي دوه ډي درې او ډي څلور هغه به وي برخې به وي او په چیشي کې چې وي په آی آر سي کې چې وي بیا درې برخې وي درې برخې په آی آر سي کې وي او په اشتو کې څلور برخې وي ماکزیمم اوورټیکینګ اکسلریشن د موټرونو دپاره د سپیډ سره فرق کوي که چېرته سپیډ 25 کیلومتر پر هاور پورې وي نو 1.41 متر پر سیکنډ مربع نیول کېږي په محاسباتو کې هر څومره چې لوړېږي د دې اکسلریشن راکمېږي وګورئ تر 80.2 هغه شوی دی رقم شوی دی او دا مې په هغه وېهیکل کریکټرستیک کې هم درته وویچار کله چې د مټر هغه کېږي سرعت لوړېږي نو اکسلریشن یې هغه کېږي کمیږي په سلو سپیډونو کې هغه دوه ګرافه وکړه درته یاد وي چې هر کله چې سپیډ هغه کېږي زیاتېږي نو بیا د اکسلریشن ابیلیټي د مټر هغه کېږي کمیږي نو په لوړو سپیډونو کې دوی هغه کېږي تعجیل کم اخلي او په ټیټو سپیډونو کې زیات اخلي اوورټیکینګ زونونه کله په ځینو هغه کې ځایونو کې په های وی باندې اوورټیکینګ سایډ ډیسټنس نه برابرېږي یعنی په مسلسل ډول په سرک کې اوورټیکینګ سایډ ډیسټنس په ځینو ځایونو کې مشکله ده یعنی په دغو ځایونو کې مثلا د اوورټیکینګ سایډ ډیسټنس برابرېدل هغه نه وي
شونه نه وي یا امکان نه لري نو بیا په ځینو ځایونو کې د دغې نه وروسته په مشخصو ځایونو کې اوورټیکینګ زونونو په نامه پراخې ساحې برابرېږي او د سرک عرض زیاتېږي. دا وګورئ د سرک عرض په دغه ځای نه زیات شوی دی تر دغه ځای پورې. هغو ځایونو ته اوورټیکینګ زونونه وایي چې په سرک باندې په بل ځای کې ته نشي مخکې کېدلی. کله چې اوورټیکینګ زون ته ورسېږي په هغه ځای کې ته هغه کېږي نخه د موټرونو نه مخکې کېږي. دغه زونونه د سرک په اوږدو کې هغه کېږي په نخه کېږي او بیا ډرایوران هغه دي په هغو ځایونو کې کولی شي د موټرونو نه مخکې شي. د دوی ښه هغه چې دی اوږدوالی چې دی د اوورټیکینګ ډیسټنس 15 چنده دی او مینیمم چې دی د اوورټیکینګ ډیسټنس 3 چنده دی. په دې کې لوحې هم لګېږي. مثلا که اوورټیکینګ ډیسټنس 420 شي اوورټیکینګ ډیسټنس 420 شي نو په کوم سمت نه چې دی هغه ته د یو اوورټیکینګ ډیسټنس مخکې هغه لګېږي بورډ لګېږي او په بورډ باندې ورته لیکل کېږي چې یا ساین پوسټ ورته لیکل کېږي چې مخکې اوورټیکینګ هغه دی زون دی. نو بیا دغه موټر خپل هغه نیسي تصمیم نیسي چې په هغه کې په اوورټیکینګ زون کې مخکې شي. همدغه رقم په دغه سمت هم چې کوم موټر راځي یو هغه کې اوورټیکینګ سایډ ډیسټنس مخکې د ده ته ساین پوسټ لګولی کېږي او ده ته لیکل کېږي چې اوورټیکینګ زون نه هغه دی مخکې شته دی. نو بیا دغه ډرایور هم خپل تصمیم نیسي چې په دغه زون کې د هغه نه مخکې شي د موټرونو نه مخکې شي. کله چې دغه موټر دلته رسیږي یو اوورټیکینګ سایډ ډیسټنس مخکې ده ته بیرته بل ساین پوسټ لګولی کېږي ورته ویلی کېږي چې اوورټیکینګ زون چې دی هغه په ختمېدو دی مخکې. نو ته د خپل ځان کنټرول کړه دی بیا خپل سپیډ کنټرولوي او اوورټیکینګ زون هغه کېږي ختمېږي. په دغه سمت نه چې کوم موټر روان دی هغه ته هم یو اوورټیکینګ سایډ ډیسټنس مخکې یو اوورټیکینګ سایډ ډیسټنس مخکې دته دغه نښه لیکل کېږي چې اوورټیکینګ زون په ختمېدو دی او ته د خپل ځان کنټرول کړه نو بیا دی دلته ځان کنټرولوي او دغه ټول د اوورټیکینګ هغه چې دی زون چې دی 15 چنده د اوورټیکینګ سایډ ډیسټنس یا منیمم یې 3 چنده دی. نو یا به منیمم برابروئ د منیمم نه کم نشي برابروئ د منیمم او ماکزیمم تر منځ هغه کوئ برابروئ. اوورټیکینګ سایډ ډیسټنس د مختلفو سپیډونو لپاره د آی آر سی په واسطه چې ورکړی دی د 40 50 شپېته 50 شپېته اتیا تر سلو پورې وختونه هم ورکړي دي چې اوورټیکینګ مینیور په کو څومره وخت کې هغه کېږي اجرا کېږي او مخالف موټر چې راځي هغه څومره وخت د ده سره هغه کېږي د دې درې کومه فاصله چې هغه څومره وخت کېږي او ټوټل وخت د دوی دومره هغه نیسي وخت نیسي. نو ټوټل د هر یو سپیډ دپاره موږ ته دومره اوورټیکینګ هغه پکار دی ډیسټنس پکار دی. مثلا د 100 کیلومتر پر هاور دپاره موږ ته 640 متره فاصله پکار دی په سره کې چې موږ باید هغه کې ورته برابره کړو. او انټرمیډیټ چې د سټاپینګ سایډ ډیسټنس 2 چنده دی هغې دپاره موږ ته په مختلفو سپیډونو کې په ځینو ځایونو کې که موږ ته انټرمیډیټ فاصلې پکار وي د 100 دپاره موږ ته 40 متره پکار دی. همدغه رقم د ټولو سپیډونو دپاره دغه ورته ورکړی شوی دی چې د آر یو دپاره تاسو کولی شئ چې په ډیزاین کې که چېرته مو محاسبات نه کول نو بیا د ده نه واخلئ هغه مینیمم همدغه ورته برابر کړئ. دغلته یو مثال دی د اوورټیکینګ سایډ ډیسټنس وایي دوه موټر دي اوورټیکینګ او اوورټیکن یا مخکې کېدونکی موټر او مخکې ورو تلونکی موټر. د مخکې کېدونکي موټر چې دی د هغه سپیډ هغه دی اویا کیلومتر پر هاور دی. هغه مخکې یا بار موټر چې دی یا ورو موټر چې دی هغه 40 کیلومتر په هغه باندې روان دی مایل په کیلومتر پر هاور باندې روان دی او ټو وی ټرافیک دی په سرک باندې اکسلریشن دی هغه چې دی د اوورټیکینګ موټر چې دی هغه صفر اشاره 99 متر پر سیکنډ مربع دی. تاسو چې شی محاسبه کوئ اوورټیکینګ سایډ ډیسټنس محاسبه کوئ محفوظ اوورټیکینګ سایډ ډیسټنس او د اوورټیکینګ زون مینیمم لینت هغه کوئ پیدا کوئ او سکیچ هم رسم کوئ چې په کومې اندازې باید وي. خو د ریاکشن ټایم هغه چې دی د ډرایور د شاته تلونکي ډرایور وخت 2 سیکنډه نیول شوی دی. نو مونږه اوورټیکینګ سایډ ډیسټنس به د ډی یو جمع ډی دوه جمع ډی درې نه پیدا کړو که اویا کیلومتر پر هاور متر پر هغه ته واړوئ سیکنډ ته واړوئ نو اویا ضربې زر چې متر ته واوړي هاور چې هغه ته واړوئ 3600 سیکنډ ته نو دا د دوه صفره به د دوه صفرو سره ختم شي. دا به دلته به 3.6 شي یعنی شپږ د تقسیم لس په مخرج کې به 3.6 شي. نو دا به 19.4 متر پر سیکنډ شي
او د مخکتلون کې کوم سلو متر چې دی څلوېخ هغه چې وړه وای هغه به 11.5 متر پر سیکنډ شي. دغه اوس پرېږدی ځکه چې موږ چې کله دا پیدا کړو بیا دغه تراشو ځای وګورئ. نو ډي یو فاصله د ډي یو فاصله وی بی ټي دی، وی بی د مخکتلون کې متر دی 11.1 او ټي دوه سیکنډ دی د هغه ریاکشن ټایم و. نو دا به 22.2 متره شي او ډي دوه کې خو یو د بی متر په لوی ټایم کې چې کوم فاصله وهي هغه یو دوه اس فاصله دی او 2.0.5 وی بی شپږ نه پیدا کېږي جمع شپږ. نو 0.1 د وی بی سپیډ 11.1 متر پر سیکنډ دی او شپږ خو ثابت دی، دا به شي 10.8. او ټي که پیدا کړو 4000 × s/a نو ټي به موږ ته 0.48 سیکنډ راوځي. نو اوس به ډي دوه پیدا کړو، ډي دوه به مساوي شي وی بی، وی بی 11.1 دی او ټي 0.48 شو 2000 × s فاصله هم پیدا کړه چې 10.8 دی. نو دا به ټول چې سره خلاص کړي 110.5 متره به شي او ډي درې ډیزاین سپیډ دی وی ټي وی ضرب ټي او وی چې وه ډیزاین دا 9.4 دی، 1.4 نوي نه دی 9.4 دغه سپیډ دی اویا. نو دا به شي 9.4 ضرب 0.4 دا به شي 1.4 × 9 متره، یعنی مخالف مټر به دومره مزل را وکړي. نو او اس ډي به ټول مساوي شي 22 × 10 × 1.4. نو دا به مساوي شي 228 متره. دغه ځکه چې هغه اوس مینیمم لینته پور ټیکینګ زوم نیولی 3000 × OSD نیولی 3000 × OSD. نو 3000 × 228 به شي. نو د دې دپاره اوس که سکیچ هغه که رسم کوي نو یو ساین پوسټ به یو 228 متره مخکې ورته ولګوئ چې د دغه سمت مټر چې په دغې سمت روان دی ده ته دا پته ولګېږي چې دلته اوور ټیکینګ زون دی، او یو ساین پوسټ به دلته ورته ولګوئ دغه مخالف چې کوم سمت را روان دی هغه ته پته ولګېږي چې مخکې اوور ټیکینګ زون دی. او اوور ټیکینګ زون به دی 244 نه تر 15 اوور ټیکینګ سایډ ډیسټنس په هغه اندازه برابر کوي چې 15 چنده یې 1290 کېږي او 3 چنده یې 244 کېږي. د دغه په منځ کې چې هر څومره فاصله وه ورته برابر به کوي. او یو هغه چې دی ساین پوسټ چې دی بیا به یو 228 متره مخکې د اوور ټیکینګ زون د ختمېدلو نه مخکې به ورته برابر کوي چې دغه مټر ته پته ولګېږي چې اوور ټیکینګ زون ختمېږي او زه باید خپل هغه ته سرک ته ځان برابر کړم. او دته به هم یو ساین پوسټ په دغه سمت باندې ولګوئ چې دغه مټر ته پته ولګېږي چې اوور ټیکینګ زون ختمېږي او زه باید نور ځان کنټرول کړم. نو دغه لیکچر تر همدغه پورې بس دی. ډېره زیاته مننه.